यार यो चेनक छे परोले के कम से दार शांति दूध पति और सर रोलेगा ला जिम बकी वाजो ओले जी दा साथ है रवाज दा ये लग रहा टीवी हवा टीवी टीवी रवा السلام عليكم جودة أغسطة خصوصين الشيئة تسرى خان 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 ستاسو بخدمتكي حذر ذي شنو ذا غيك الذي زمان مشر من المخبر قلتا أرسي درون دا أغسطة ماتر سرى استقبال أشو غورتا لما شل ذا روپے در قلی دي دا کلاس پور نو قلی دا یار یار شل ذا روپے میں سکی کی چودہ اغسطة خبر ہے پینزو زرمون را کنم ما شما دی بازار تا پی بودم را بودم موٹر کی پی کردون دا تسو ایسا نوی یار اونگا چود آگست یواز استا دا پارا دی کزا ما دا پارا دی مزو اون خود ما شما را ولم نا یار اگر اکی را کنی بس نیشتا بی نوکری یار قبر آورا دا شل زرو پی واخلا او دا کلاس پور نوکری دا را کنم بس پورا پینزی زر را کن نور نیم خبر خبر آورا سور لسم اگست چوٹیانی دی یا ورستا سری دی اما نم خوری کی گی یار دا تس خبری کی یارا کچاری شوت واغشتن لاس پی با پی ماتو او کچاری حکومت تتسونوی نزما دی پا خودی قسمی چیز زمان دی پا جوختو اگر زمان تسول شرم پا کردی چی پا دی ملکی اسیگی او رشوت اخلی دا زرمی وی چی پا مختی دا سیوا ما او دی خواراشا افسر سیب ظالم استا خوش پارس بنگلی دی دو لستی موڈری دی او هر سر سرشت دی او تبیام شلو زرو تلاس کی وای وای شادی راتو وای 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 شادی راتو وای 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 خلقو دلاسا دماری او دقو گونو ڈاکٹرانو پایا تاوات کی بنگلی جوڑی کی ذکر چی دی دا موڈرنا سلنگ سر اوباسی نو بقو گونو او پا مارے واندی دیر خراب اثر کی گی نو اولدار شیف زمان تاستازا دی زینہ خواستی ذکر چی تا اتش پیت ملکو نگوری دا پو زم پیما دگا نمرا شریف سارے دی موٹر سائیکل ایسا سلیم سر ایسا درار کے پلار نگے خبر ہو رہا کنا موٹر سائیکل سر مارے پر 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 اس باتو شپیتو ملکونو کی خوارشی ڈاریک روانی نو سا اغی میں دو خیندو تخواست کم دا چا مشومان چیز دا نیری دلیوی نو پا مونگی اس کسما عدالتی کاروائی نکوی زکر چی مونگ سارا یو ٹاکا نیشتا زرو کے گا سرکار دیم نمانی سرکار دیم نمانی کلیگی جی کم خلق اسی گی دا اغی سر چی کل لسن سورنی لٹیوی نو کیوی لسن سورنی داخل کی بس دادی کنا پیمان ماتا خدا خرچم پاتی نسی مورن سیکل چی نتیل جو اوست اس خبر راگلی دی کچا رشوت واقشتا نو آغنبا اولداری کزی گی نا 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 ولا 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 رشوت نالما ولا شبا او کچا تی واپس وا شبا تیسی درانکی ولا رشوت نالم کوتا بے درنم شبا شبا نا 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 تیسی درانکی ومزا اہم خبرون دی سوار لسم آگستے طول زمان پا بارکی دی اولدار سیب تا تا دی خود پاک نصیتو کی لکتا دا سوچ کردی دی چی تا دا رشوت والی نستا بس حلوی تا با درو میشتو لا کوڑکارت تا دیو چی تا کل کوڑکارت تا لارشی نستا بچی با درو میشتی پا کورکین حروی نا او دا رشوت چی کم دی دا طول اتش پیت ملکو نگوری نتا تا خواست دی چی دا مال راکا وزی سرکاری خزانه کی جمع کما والا دو سالا دی مل شدا دا مکه دیر شو زلو بو خبر نه دیله آتش به دم ملګونا می ګوري او اوس تو سی خبر نه وره مونږ لا پکار دی چې په دې موقع باندې خپل قوم سره واده وکړو
که دا چا پیسې مونږ په لاره کې هم ووینو د چا نه رشوت نه اخلو د چا سره بد نه کوو ټول مینه مینه شي اخلاص شي نو زمونږ وطن به ګلی ګلزار شي او زه خاص کوم څنګه چې ما دا پیسې پرېښوې دلته مې کېښې نو تاسو ټولو وروڼو ته خواستي ټول قام ته خواستي چې دغسې پردو پیسو ته ګوتې مچوې خصوصي بولیټن ختم شو دا خدای په امان.